نو په دې کلاس کې زه تاسو ته ټیچ کوم phrasal verbs. نو phrasal verbs چې دي د دې آیډیا پهلا تاسو دا زده کړئ لکه word is the combination of letters. توجه سره دا خبره واورئ. word is the combination of letters یعنی یو word چې وي هغه د لیټر د حروفو مجموعه وي او phrase is the combination of words. phrase چې وي نو دا د الفاظو یو مجموعه وي. کله چې یو داسې کمبینیشن موږ ووینو چې هغه په دوو ورډ باندې په دوو الفاظو باندې مشتمل وي یا د دوو نه زیات نو هغې ته موږ وایو فریز. نو موږ سره ناون فریز هم وي ایجکټیو فریز هم وي او کوم ورب چې د یو نه زیات ورډ وي نو هغې ته موږ فریزل ورب وایو. اوس تاسو دا مثالونه وګورئ نو کانسپټ به په تاسو باندې کلیر شي. ښه جي phrasal verbs. Phrasal verb is the combination of a verb and preposition. phrasal verb مونږه څنګه جوړو؟ phrasal verb چې دی نو دا مونږ سره د combination وي د verb او د preposition. verb پهلا راځي ورپسې preposition راځي نو هغې سره مونږ یو preposition ولګو یو verb سره نو هغې نه مونږ phrasal verb جوړ کړو. ښه جي نو دې words ته وګورئ دا phrasal verbs دي. switch off دا یو phrasal verb شو. switch on, sit down, stand up دا چې دی نو دا یو phrasal verb شو دا بل phrasal verb شو دا بل phrasal verb شو دا بل phrasal verb شو. دې ته وګورئ switch دا یو verb دی او off دا د سره preposition دی نو دا دواړه چې یو ځای شو نو دې نه phrasal verb جوړ شو. switch on دا verb دی دا preposition دی. sit down دا verb دی دا preposition دی. stand up دا verb دی دا preposition دی. نو د verb او د preposition combination چې وي هغې ته ویلی شي phrasal verb. اوس phrasal verbs چې دي نو دا موږ سره په دوه قسمه دي. د دې قسمونه موږ سره دوه دي. یو موږ سره separable phrasal verb دی. separable ویلی شي یعنی علاحده. separable یعنی هغه چې علاحده کیږي د یو بل نه بیلیږي. صحیح ده. separable چې دی نو هغه د separate نه ہوتے دی یعنی یو بل نه جدا کېدل بیلیدل. نو separable phrasal verb یو موږ سره هغه phrasal verbs دي چې هغه د یو بل نه جدا کیږي لکه څنګه ګورئ I switch off the fans. نو دلته کې ګورئ دلته کې I switch off the fans دا دلته کې موږ phrasal verb لیکلی دا خو موږ یو ځای لیکلی I switch off the fans. نو دلته کې دا موږ یو ځای لیکلی خو دا چې دی نو دا separable phrasal verb دی نو دا موږ د دې نه علاوه لکه دا هم ټیک دی خو د دې نه علاوه دلته کې موږ د دې په دې منځ کې لکه سویچ د دې په دې منځ کې موږ د ناون یا پروناون هغه رادننه کولی شو. نو په کوم phrasal verb کې یعنی د verb او د preposition په منځ کې چې کوم منځ کې موږ ناون یا پروناون رادننه کولی شو نو هغې ته ویلی شي separable phrasal verb. لکه څنګه ګوره I switch off the fans نو دلته کې دا switch off شو. اوس ګورئ دې کې موږ ناون یا پروناون رادننه کوو I switch the fans off. ګورئ switch off په دې منځ کې موږ دا ناون رادننه کوو د fans او off هم دلته ولګو نو د دې معنا اومقه ده. صحیح ده خو په دې کې موږ ناون رادننه کولی شو ځکه چې دا separable phrasal verb دی. دغه شان ګوره موږ دا وایو I switch the fans off په دې کې موږ پروناون هم رادننه کولی شو د دې فینس په ځای کې موږ دم استعمال کوو یعنی د فینس دپاره موږ دم استعمال کوو I switch them off. I switch them off یعنی I switch off the fans زه پکې بندومه. I switch the fans off زه پکې بندومه. I switch them off زه دا بندومه یعنی دا پکې. نو دې ته ویلی شي separable phrasal verb. موږ سره دا یو څو نور ما تاسو ته separable phrasal verbs لیکلي لکه turn down, show off hands, put off, put up, put off مطلب postpone یعنی cancel کول. put off cancel کول یعنی postpone کول. put up مخکې ښودل موږ وایو چې دا فایل put up کوي دا مخکې کوي یعنی صحت ته put up کوي.
put down لاندې کې خودل take out یعنی ځان سره بهر وستل take them out نو دا موږ سره separable phrasal verb شو اوس موږ سره دویم قسم چې دی نو هغه inseparable phrasal verb دی ګوره دا separable phrasal verb دا شو inseparable phrasal verb نو inseparable phrasal verbs موږ سره هغه phrasal verbs دي چې هغه د یو بل نه جدا کیږي لکه څنګه چې د دې په مینس کې noun یا pronoun مونږ را دننه کول شو د هغې په مینس کې مونږ noun او pronoun نشو را دننه کولی یعنی د verb او د preposition په مینس کې لکه مثلا they sit down on the chairs اوس دا چې دی sit down نو دا مونږ سره داسې inseparable phrasal verb دی اوس په دې کې مونږ چې دی نو دې ځای کې بل noun یا pronoun مونږ نشو را دننه کولی they sit down on the chair نو دې کې مونږه اوس noun یا pronoun نشو را دننه کولی sir may I come in ګوره come in دا هم phrasal verb دی په دې کې مونږه noun یا pronoun نشو را دننه کولی fill in the blanks with the correct answers fill in the blanks with the correct answer دا مشهوره یو جمله ده تاسو ته اکثر په دې پیپرو کې راځي fill in the blanks نو ګوره fill in دا هم چې دی نو دا inseparable phrasal verb دی نو المختصر دا خبره ذهن کې کېدی چې مونږ سره phrasal verbs چې دي دا غي دوه قسمونه دي یو مونږ سره دی separable phrasal verb او دویم مونږ سره دی inseparable phrasal verb separable phrasal verb چې دی نو هغه مونږ سره هغه verb دی چې کوم کې مونږ noun یا pronoun په منځ کې را دننه کولی شو او په معنا کې څه فرق نه راځي معنا هو به هو مکه شانتي وي لکه I switch the fans off د دې دوانو یو شانتي معنا ده او inseparable phrasal verbs موږ سره هغه phrasal verbs دي چې په هغې کې noun یا pronoun موږ نشو را دننه کولی لکه sit down come in fill in او داسې موږ سره نور هم شته دی اوس زه تاسو ته بطور یو gift دا زه د ما د اړخ نه یو gift دی دا پوینټ زه تاسو ته ښیمه بطور gift تاسو ته زه دا در کومه او هغه دا دی چې دا به تاسو څنګه پیژنئ چې دا چې دی نو دا separable phrasal verb دی او دا inseparable phrasal verb دی نو د دې زه تاسو ته یو آسان پوینټ ښیمه او د دې وجې نه زه تاسو ته وایم چې زه دا تاسو ته بطور gift در کومه او هغه دا دی چې تاسو به چې کله وغواړئ چې یاره دا ورب چې دی موږ سره phrasal verb دا separable دی که inseparable دی نو تاسو به دې ته وګورئ چې دا اولنی ورب چې په دې کې دی لکه مثلا په دې کې switch دی دغه شان دا turn show put show دا اولنی ورب وګورئ که دا اولنی ورب transitive وي نو دا به بیا separable وي او که دا intransitive وي یعنی transitive نه وي نو دا به بیا inseparable phrasal verb بس د دې دا یو آسان نشان دی تاسو به دې ورب ته ګورئ دا اولنی ورب به تاسو ګورئ که دا transitive وي نو اوس که تاسو transitive پیژنئ نو هلې به تاسو دا کوئ نو پهله به تاسو transitive پیژنئ او په transitive ما الریډي ویډیو جوړه کړې نو بیا هغه وګورئ نو که تاسو غواړئ چې یاره دا separable دی که inseparable دی نو دې اولني ورب ته به پکې وګورئ preposition نه د اولني ورب ته که دا transitive verb وي نو دا به بیا separable verb وي که دا intransitive وي یا transitive نه وي نو دا به بیا inseparable phrasal verb وي نو په دې طریقه به دا تاسو معلوموئ اوس په خپله چې ما کله دا ویډیو دا ما دا په دې بورډ لیکه نو زما په دې الفاظو کې شک شو put off او take out ما سوچ کو چې یاره دا چې دی separable دی او که inseparable دی نو بیا ما دغه فارموله دلته اپلای کړه چې دا خو transitive verbs دي نو د هغې نه پس زه ماته د دې خبرې یقین وشو چې دا چې دی separable phrasal verb دي ځکه چې دا transitive verbs دي نو دا چې دی نو دغه ټوله خبره وه او په دې کې separable او inseparable دغه phrasal verbs دي نو دعاګانو کې ما یاد ساتئ د الله په امان